لکه اوس دلته څوک دا واوري چې یاره د عبدالرحمن او د خالد په منځ کې اختلاف را بس صحیح شوه، یو ډله د عبدالرحمن ملګري شوه بله ډله د عبدالرحمن بن عوف شوه. نه څه شي ته په ډلو کې تقسیمېږي؟ د هغوی چې په منځ کې خبرې راشي د یو بل سره معمولي یو ته به څه کې د یو طرف ته به وړي او بل به د بل طرف ته اوړي. دوی په منځ کې اختلافات رالو. خدای دواړو کې غوره څوک دی؟ ولې پوخانی مسلمان دی. بارک الله فیک. عبدالرحمن بن عوف غوره. نو دی خالد چې دی دا شینه دی الله په خپل طاقت بند کړي لکه چې موږ خو ډېر وی بنې کوي او پته نشته یا خو به چل نه ورې چې غریبانه ولا خو الله دې په خپل طاقت بند کړي. نه څه خبره مې کوله. خالد رضی الله عنه عبدالرحمن په منځ کې خبرې رالي. نو دی خالد رضی الله عنه عبدالرحمن رضی الله عنه ته ډېرې بدې ردې وویلې خبر وکړي. کله چې واپس رالو نو عبدالرحمن بن عوف لاړ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته خبر وکړه یا رسول الله داسې کیسه. بیا خالد هم راغی خپله خبره وکړه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وکړې دې ته ګوره ها د نن سبا چې دا شیعهګان خبیثان روافض د متعین پیدا د یهود نصارا او خادمان دوی چې لګیې په صحابه کرامو پسې دا خبره واورئ ګوره. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی یا خالد اے خالدا لم تؤذی رجلا من اهل بدر. ته ولې دا سړی تنګی دی؟ خو د بدر په غزا کې شریک شوی دی. ته دې تنګی لو انفقت مثل احد ذهبا لم تدرك عمله. اے خالدا که د احد غرم سره زر د الله په لار کې ورکې بیا هم د عمل ته نشي رسېدی. زه یم چې دا نصیحت چاته دی اوس پیغمبر چاته لیږی دی؟ خالد رضی اللہ عنہ تلی گیا دے. خالد دا سڑے متنگا ہو دا خود احد بغزا کی شرک شئے دے او دوان صحابیان دی گورے دا دوانون اللہ رازی دے او دوان جنتیان دی او سر پاس سوار لسو کال بعد یو پلیت چی پلار ام نہیں معلوم اگر پاس او پا معمولی صحابی بانی جرحا نکی پا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ باندی پا عمر بن الخطاب باندی او په عثمان بن عفان او په علي بن ابي طالب او په آل بيت او په نور صحابه کرامو سره پاس شوار له سو کاله بعد چې د ایمان او د کفر او د عقیدې او د منهج پته نه لګي د پلاری پته نه لګي د نسب او د خانداني پته نه لګي هغه پاس په صحابه کرامو په خبرې کوي. ازو په ملک کې جوړ دوی ته ذاکر وي چې شیګان او د سوې ذاکر خلک به پان پروتي له سټلې مخ به نیولې او چغی بوئی او پدی صحابه کرام پسی با بدی ردی ہوئی دا اللہ نیر پکار چی دا دوم رو چیت خلق چی. نو خالد رضی اللہ عنہ وی یا رسول اللہ سیدہ خو یقعون فی فارد علیہم. نو چی دوی اس ماسر خبری کیسا با جواب نو رکو. خالد دیسی وی یا رسول اللہ سیدہ زب ایسو من ام دوی تا خو چی کل دے ماسر خبری شروع کیا دا بدر والا نزه خو جواب کوم کنه بس په یوه حکومت. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم لا تؤذوا خالدا خالد امتن گوی فانه سیف من سیوف الله صبه الله على الكفار. دا خو الله په ترکی او تر د کافرانو باندې مسلط کړی دا ولي تنگوی تاسو دوه طرف ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم دایسه خوږی خبرې وکړي چې دا خو متن گوی دا په بدر والی دا دوی خو ځان له شانتی. نو دا سره سره تنگوی دا خو دا خود اللہ تور دا دے سلطنگوی. یہ روایت کی دیسی رازی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خالد تووی محلن یا خالد خالد سبرو کا خبری کولی لگیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی محلن سبرو کا دعن کا صحابی زمان دا ملگری متنگو ہوئے ملگری مرادی زمان دا زار ملگری متنگو پالامی دی قسمی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی وزدہ گر عام خبر دا لو كان لك احد ذهبا كستاسر د احد غرم رسري او د الله بلار کی ورکی نو دوی چې یو سحر یا یو مسبخین د الله بلار کی وزیه به تنه راشي
یو روایت کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم عام خبره کړې ده، لا تسبو احدا من اصحابي، زما په ملګرو کې په چا پسې بدې ردي موای، عام دی وزه ټولو لپاره، زما ملګرو کې. او ملګری د پیغمبر څوک دي؟ صحابه څه ته وایي؟ بارك الله فيك. صحابي تعريف داري چی پیغمبری لیدلی پاغی ایمان راوڑی او پدر ایمان بندی مڑی، دا صحابی دی طول بگی دن را علیف نریا پر طول زما پر صحابه کرام پر سبوی بدر دی نو ای فا ان احدکم لو انفق مثل احد ذهبا، کبتاسو کی او سلی راولگی او دو حد غرم رس راور کی دا اللہ پلار کی ما ادرک مد احدهم ولا نصیفه، تاسو راولگی دو حد غرم رسر دا اللہ پلارکی ورکی، او یو صحابی راولگی یو چون یا نیم چون سیر اغسطی دا اللہ پلارکی ورکی دکا دا سرو دا غرد دیتنی شرا راسی دا صحابی کرم دوم را اوچت خرک چی زیو مسلم با اوچت نیچا اللہ غورکڑی دا پیغمبر دا مرگرتیا دا پارا.